السلام علیکم ګرانو ملګرو، زه عارف کمال ستاسو ورور ستاسو په خدمت کې حاضر یم او تاسو ګورئ لټون ټي وي. او نن زه حاجي صاحب، شاهسن، ظفر خان دا موږ ټول نن راغلي یو شهباز غړي ته کبابو دپاره. او د شهباز غړي ډېر زیات مشهور کباب دی، موسم هم ډېر زیات ښکلی دی، باران نرۍ نرۍ ورېږي، کله ودرېږي. او نن به موږ تاسو ته د شهباز غړي د بابا کړي کباب یاد ساتئ چې د بابا کړي کباب په دې ځای کې ټول نه زیات مشهور دی. پاته ورسره ډېر لالا دادا کاکا بابا دي، خو بابا پکې ټول نه زیات مشهور دی. کله چې په دې لار ځای ثوابۍ ته د ثوابۍ مردان روډ باندې دی او خامخا د دې ځای نه یو ځل وخورئ، ډېر زیات خوند کوي. اوس به موږ هم خوند واخلو او راځئ چې تاسو په ویډیو کې خوند واخلئ. راځئ چې ورځو. Let's go.